سلامونه او درنه صباح وګوم لګر نن موږ تاسو په دغه ویډیو کې د څلرمي ورځې درس تکرارو د څلرمي ورځې درس په دغه ویډیو کې تکرار نو راځي موږ تاسو ایم ایس ورډ کلاس او ایم ایس ورډ مخلاص کې دلته یو څو شان دغه تکرارو دلته تاسو د خپل خط په خپل خوښه سټایل انتخاب ولای سي کوم یو ستاسو خوښه هغه یو تاسو انتخاب ولای سي نو راځو دلته یو شی لیکم تاسو کتلای شئ چې دلته ما یو څو پیراګراف ولیکل په دې وجه چې دغه یا تغیرات کې راول نو که چیرې تاسو یو فونټ سټایل تبدیلېدل غواړئ په خپله خوښه یې تاسو انتخابوئ نو تاسو به هغه خط یواری سلیکټوئ انتخابوئ که چیرې تاسو دغسې فونټ سایز یا دغه فونټ د خط کومه اندازه چې د تاسو تبدیل کړئ اغه بیا نه تبدیلیږي کم ځای چې تاسو تبدیلوي اغه ځای به اوله واره تاسو سلیکټوي مثلا زه دغه یو پیراګراف تبدیلوم دغه فونټ سه دغه سټایل زما نه د خوښ دا سټایل زه تبدیلوم نو تاسو دا سلیکټ کړئ بعد له هغه راځئ دلته کلیک کړئ کوم فونټ سټایل تاسو خوښي اغه یو تاسو انتخابولای شئ مثلا د دې یو بل رنگ ورکوي خط رنگ نه ورکول کیږي کوم سیستم د تشاته سدا کومه پټای اغه یو ته خطر کول کیږي اغه تاسو کول سي مثلا تاسو کتل سي سي خط په اغه تور خط سدا دغه تور رنگ ده د تشاته سدا بل جړه پټه